د کابل ښار ولای د کار ساتنې او مراقبت ریاست لوري د هنګر هات څلور لارې او قصبي سړک په اوږدو کې د 12.8 متر په اوږدوالي او د 12.8 متر په سور سره د وزیر آباد کانال په سر د دوو اساسي پلونو د جوړولو چارې په چټکۍ سره روان دي. پروژې پل قصبه را از تاریخ 1 جوزا شروع کړم او حدود 5 ماه میشه کې نه بخیر ان قریب و سلاب و بغادر رساندیم. دو لاین پل است دیگه انشاءالله کوشش میکنیم به خاطر که هوا سرد شده رئیس هر چیز زودتر تکمیل بکنیم پروژه را. کانکریت ریزی ما خلاص میشه، کانکریت ریزی بالست وال است، سمت چارایی تمام شده، سمت قصبه هم امروز انشاءالله تکمیل میشه بخیر. په همدې توګه له هنګر هات څلور لارې څخه تر قصبي سړک پورې د 1390 مترو په اوږدوالي او د 1540 مترو په سور سره د سړک جوړولو چارې هم ښه کاري پرمختګ لري چې لومړۍ طبقه قیر چارې بشپړې شوې دي او په نورو جزئیاتو یې کار روان دی. هڅه کیږي چې د یاد سړک او پلونو د جوړولو چارې د روان کال په بهیر کې بشپړې او ګټې اخیستنې ته وسپارل شي. د دې سړک او پلونو په جوړېدو سره به د کورنیو چارو وزارت مخې ته د سړک د هنګر هات څلور لارې د تایمنی پروژې د پنځم سړک او نورو ورڅیرمه سړکونو ترافیکي ستونزې هوارې او د سیمو اقتصادي ودې ته به زمینه برابره شي. دا لاره خو ډېره ښه شوه، په دې ښه شوله چې سپینګیري ته تورسري ته سپینسري ته هر یو ته ښه شوه، یو مریض کېږي یو هغه کېږي او لارې نږدې شولې، ابادي د ملک ده او ډېر خوشحاله یو چې دا پل جوړ شو او دا لاره جوړ شو. شورولی کابل بسیار خوشحاله سیم، خوش هستیم، عجب کار خوب نیکوی که کار خیلی مقدم یک پل ارتباطی که جور میکنه تمام ارتباط ای سمت و سمت وصل ساخته، بسیار زیاد خوش هستیم دیگه، از خوشی حتی در کالای خود جن میشیم. ما هر روز به تماشای پل میایم، سیل میکنیم ای آباتی منطقه ما را، ای آباتی را سمت سوره چی خوب آباتی خود چه زیبایی شده والا. گران وطن سیال کون دل جهان سرا ستا آبادی ترا وطن ایما ستا آبادی ترا وطن ایما گران وطن